بيا خالص يجي سبك يجي دا غرونا بدات تجي دورو باش انا يجي فاما من تقولت موازين واغص وجي دروش دا وطول دني يكون دا كسان في عيشة الراضية فاما جون كي بجي دي بدي فشالي فشالون كي جون كي بجي او هر اوس وجي سبك شون مقتل تقول دني يكون دا و امه هاوية نزيرة دا هاوية دا تباكون كي تيز هاوية تشيري نار هاوية اور دي غرام بسم الله الرحمن الرحيم الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر داخلت لتاسو تشي غفل كوني دمال دير اورو دمال نقلاشي دمال مين دمرا بريدي چه آخرت دي رقم پاري ناروا ندا خود دمرا قدري در ميانم مين دمال سرو كده حالان مان سرا چه آخرت دي در نفات دي نشي کرن الهاكم التكاثر مشغول كلي تاسو لغفل كلي تاسو لغفل قارعي در وجنا التكاثر معلوم دير اورو در دنیا با محبت كي مسي آخرت در نئير دي جلو بدي ودرزي جاب درزون كي روز غاروانا دا دا دمال محبت بستاسو کله ختمیږي حتى زرتم المقابر چې تاسو مقبرو ته زیارت لرلار شئ د مقبرو زیارت وکئ چې دا زما هغه پلار و دا پټې د هغه و دا مکان د هغه خو دې خاورې کې پروت دی زه هم دې خاورو ته روان یم معنا د دنیا بې رغبتي بستاسو کله ختمیږي چې قبر ته لاړ شي زیارت ته قبول کړئ یوه معنا دویمه معنا دا ده چې تاسو مړه شئ مړه شئ د دنیا نه نه قرارېږئ تر هغه وخته پورې چې مړه نه یې نشه یې مال په دنیا د مال او د دنیا په دې محبت کې نشه شوي دا نشه به ستاسو ختمیږي په مرګ باندې بیا به د نشې نه وځي نشه به دې لاړه شي خو هغه نشه به ته بیا تاله پیدا نه راکوي زنګدن کې خلک وایي سړی به پورته ګوري او داسې ګوري هغه سې ګوري دا یې ولیدي هغه ولیدي دا ټیک خبرې بیا ټول هرڅه به ویني خو دا د ده نشه لاړه وشي زنګدن کې د ده نشه لاړه چې زه در راغلی چېرته وم در روان چرته یم زه راغلی چېرته وم سګار ته پر راغلی وم نشه لاړه وسکه نشه چې لاړه شي سړي عقل لا شي عقل پکې راغلی چې زه دا کوم منظر ته روان یم کوم منزل ته روان یې سترګې بوټې نیولې کوم منزل ته روان یم کول مې څو او راغلی څه لپاره وم روان چېرته یم هغې ته خو مې څه ونه کړو تش لاس روان یم سترګې بټې نیولې سترګې بټې نیولې الله عزوج ته موږ مقابر تر مرګ پورې د دنیا نه تلارېږئ کله داسې نه وو پکار دنیا سره دومره محبت نه وو پکار چې دین مې درته پاتې کړو څومره تعلمون تاسو به پوه شئ ځنکرم بیا درته وایم داسې نه وو پکار څومره تعلمون تاسو به پوه شئ کو انجام د مال ډېرولو باندې چې دا مال دې پکار نه راځي بیا در ته هم حق خبر الله تعالی مون علم الیقین که تاسو په علم یقین باندې پوه شئ تاسو په دنیا د وجنا اخرت نو پرې خو دے لترون الجحیم تاسو خطرناک اور وینئ بیا به تاسو ویني دا خطرناک اور عین الیقین پستر دی یقین باندې بیا به تاسو ته پوښونه کی یوم الدین بدر راز بند نعمتونو دې سورته عصر کې څلور اصول بیان